ډیرای خواندې په کورونو کې لرو چې هغوی د خپلو دورونو د راتګ لارې څاري. ډیرای میندې لرو په کورونو کې چې هغوی د خپلو زمنو د راتګ لارې څاري. اولادونه به لرل ډېر ماشومان زمن ورونه به یې بچیان به یې چې د خپلو پلرونو د راتګ لارې وڅاري. اما خبر نمی چه ده ظالم للاس ٹک ٹک شوئے ده تورو خورو لامی آمد. بعد اللہ امتحان نے پا منگ راتا دا کفر او دا ستر تابود با اللہ دا هم دغو فقیر او مظلوم او بیوس و مسلمانانو تلاس ٹک ٹک کئی اللہ بیرا بریوت او اللہ پا گلو کھڑای چپاتی بود. نو مسلمانانو مدارس د اسلام ستر مراکز کده توحید نه عرضه د همدغه ځای نه پورته کیږي، کده ایمان نه عرضه د همدغه ځای نه پورته کیږي، کده دعوت نه عرضه د همدغه ځای نه پورته کیږي، کده جهاد نه عرضه د همدغه ځای نه پورته. رازی خپل مادی او معنوی مرستی مدارس سره جاری وساتی او میز پا دا واقعی ما چو زنی بیان کرد. ابن جریر مشهور مفسر دی در شاعر و شوکت علماء و تمالومت دن نظر کالا مخی دا پا قرآن بانی تفسیر دی کرد. هغه دا خپل تفسیر پا مقدمه کی لیکی چه من پا مکی مکرمه که دو قرآن طالبان مخی مدر تویلی چه طالبان به اقتصادی مشکلات و سربقی گی پیسی ور سرنه نو ابن جریر لیکی چه دو وقت با تیره دلو سرا کم خرچه چه من در لودن خرچه مو ختمش مرگرو سرمو مشوره او چه تر کور بلاشون چه پیسی ور وقت چه خپل ورزنی جوان تا او د قرآن تعلیم تا وده او ادامه ورکر را روان شد. پا دیلاره که دی یهودی دکان ها دی یهودی زمان ما پختن او بلا چه تاسی چی تا روانی است. ابن جریر لیکی چه من گورتا واقعا بیان که چه پا مکی مکرمه که دی قرآن طالبان دو سنت طالبانی خرچه را سر ختمه شوی تر خورو کورون و زو که چی زن سر رو او جوان دیر کن. ابن جریر لیکی چه دا یهودی پا من بانه دیر زیاد باعث شد که تاسی تر خورو کورون و زی او بیر ترازی تر مکیم و کرمه پوری ستاسو او ستاسو دا تعلیم او دا درست در منزلو یا پاسده واقع کیگی، خند واقع کیگی، درست در نبات کیگی، رازی دا پیسی و خرچه بزدر کن. ابن جریر لیکی چه زمان ایمانی غیرت او ایمانی جذبه دا نمانلا چه من دا یهودو نا پیسی واخم او لاشو پر قرآنی تعلیم پی مختبوس. خونن افسوس کوم ده هر پنامه ملا بانی چه لنگوته بای دا ملا، جامعه دا ملا، چپنه دا ملا او پروت بای دا کفر بغیر که معذرت وارم او ده هوای دول تا بنتسا کهی حرام تا به حلال او حلال تا به حرام وی افسوس بکوم تاسف بکوم او تاسف بکوم. نعره تکبیر، نعره تکبیر، علماء دیوبند، مجاهدین اسلام، مجاهدین افغانستان، مجاهدین افغانستان، حضرت مولانا شیخ محمد یاسین فهیم، نعره تکبیر. ابن
نجاری لیکی چی یهودی را بالی بیر باعث شو بسی او چو روپی را کری منگا مواقس تری بیت فر او گرزی دو مکی مکرمیت دا وقت پتی دل و سرک ایام دا حج را بای علم ابن جریر وای چما او زما مرګورو د بیت الله نه طواف کو چې نه څه په مسترګي په يهودي ولا ګدل چې هغه د کعبې نه طواف کړ نو خپل مرګورو ته مې وویل چې دا هماغه يهودي نه دی نو مرګورو راته وویل چې هماغه يهودي دی علم ابن جریر وای چې زه وړاندې ورغلم پښتنه مې ترې وکړه تو خدا الله د دین دشمن د قران دشمن د کعبې دشمن نن ته څه کوي چې راغلې د کعبې او د بیت الله نه طواف کوي ابن جریر وایي د لاس نه وړي ولوم ګوشش چې کله ګوشش نو راته وویل چې هغه څه کمې پیسې ما تاسو ته د الله د دین لپاره درکړې چې کله شپې کور ته لاړم بیده شو نو بخوب کی راته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی او بخوب کی ما ته زیره دی ایمان را کراته ویل چې قل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله ما بخوب کی کلمه د شهادت ولستل مسلمان شو سهار چې کله راکښېناستم په کورنۍ کې اوولس کسان وو چې په دې کې ماشومان زنانه ځوانان هم ول ما د خپل خوب یادونه وکړه چې کله مې د خپل خوب یادونه وکړه دا اوولس کسانو په کور کې ټولو محمد رسول الله په خوب لیدلی وو او ټولو ته محمد رسول الله د شهادت کلمه لوستې وه ټول مسلمان شوي یو او نن الله راوست یو د کعبې نه ته هغه یهودي دی د الله د دین دشمن دی د قران د طالبانو مرسته کوي هغو ته خرچه ورکوي الله ایمان په نصیب کوي موږ چې مسلمانان یو الحمدلله په اسلامي ټولنه او اسلامي کورنۍ کې زیږیدلی یو او ژوند کوو که موږ د خپلو علماو د خپلو مدارسو د خپل د دینی مراکزو مادي او معنوي مرسته کوو الله به مونږ ساتي الله به هدایت راته نه کوي شیخ مولوی عبدالغنی رحمه الله الله دې جنتونه ورته ځای کړي د چمن خلکو په تاسې باندې ډېر لوی احسان کړی دی الله دې ورته جنتونه ځای کړي ما خپل ورسره ملاقات نه دی شوی درس مې نه دی لوستی خو زمونږ په وطن کې الحمدلله د شاګردانی د قرآن او سنت خدمت یا هر عالم چې دلته په دې مجلس کې ناست دی دې طرف ته ناست ټول دینی مراکز لري د الله د دین خدمت کوي قرآن او سنت بیانوي د دوی تر څنګ ودرېږي که تاسې د دوی مرسته وکړئ که ونه کړئ الله یې کوي الله به دوی چلی خو که د دوی تر څنګ ودرېدلی مادي او معنوي مرسته مو د خپلو علما وکړه الله به مو په دنیا او په آخرت کې عزتمند لري د علم نه بل کوم لوی عزت شته تاسو نه پوښتنه کوم په اوچت اواز راته ووایئ عزت د الله په دین کې منصور چې د عباسیانو یو خلیفه و هغه د خپل ټول درباریان را وغوښتل او دې درباریانو منصور عباسی ته ویل چې ستا په ژوند کې به داسې یوه هیله وي چې هغه پوره شوې نه وي منصور عباسی آه ورته وویستلی هو ورته ویلې هغه کومه هیله ده نو منصور عباسی ورته ویلې چې دا دومره لوی امارت او پادشاهي زه نه غواړم سکون مې پکې نشته چې زما یو وړه غوندې حجره وای
زړی دری او پرشونه پکې پراته وای یو څو طالبان را تناست وای الته د محمد رسول الله سنت او د الله کلام بیان د منصور عباسی درباریان ورته وای وای دا خو آسانه کار دی دا هیله به د مونږ درته پوره کړو سبا ته د درباریان د خپلو بچیانو په لاس کې قلم او کاغذ ورکوي کتابچه او کتاب لاس کې ورکوي چې زه د منصور عباسی مخې ته کینئ چې هغه تاسو ته درس وکړي بچیان یې راغلل د منصور عباسی تر مخه کیناستل درباریان راغلل ورته ویلې چې امیر المؤمنین دا هیله دې پوره شوه منصور عباسی بیا آه وباسي وای دوی چیرته او د دین طالبان چیرته د دین د طالبانو په سر او په مخ باندې د فقر او د دوړو آثار پراته وي په هغو کې له لرو نه مسکنت او نورانیت لیدل کیږي او هغوی په زړو پرشونو او په زړو کوټو کې خپل ژوند تیروي دوی چیرته او د دین طالبان چیرته په دا لس زره کسانو کې د مدرسې یو طالب ماته کینوزې درته راوباس عزت الله په دین کې دی عزت په علم کې دی عزت الله رب العزت د دین په مرسته کې دی من هیڅکله اختلاف نه غواړو من هیڅکله د علماو ترمنځ بیلتون نه غواړو هر عالم مو د سترګو تور او د سر تاج دی هر عالم ته زمون د محبت د شفقت او د الفت غیږه خلاص ده خو هغه عالم چې هغه د اهل سنت والجماعت په عقیده وي او د امام ابو حنیفه رحمه الله د مذهب ستر امام د هغه عقیده یې خپل منشأ ګرځولی و تاسو ته وایم چې د دین غل او ملا وپیژنئ هر چا ته ملا مه وایئ که ملا څوک دی هغه څوک دی چې تا ته د الله کلام بیانوي ملا څوک دی چې هغه تا ته د محمد رسول الله سنت بیانوي ملا هغه څوک دی چې تا د شرک بدعت او د خرافاتو نه راګرځوي د محمد رسول الله سنت ته دې کینوي معذرت غواړم علما او کرامو یو کس زما د جمعې بیانونه یې اورېدل څو ورځې ناست و بله ورځ راته راغی کېناست وایي زه واقعیت درته وایم ما لې راته وویل دا خلک عجبه اصطلاح لري کوټګر ته ملا وایي جادوګر ته ملا وایي زه یېرېږم هغه هندوان په کابل کې شته چې دلته نشته سرکو غاړه کې تعویزونه ورکوي چې هغو ته اوس ملا ورته وایي هغه راته راغی وای زه هم دغسې د دین او د عقیدې یو غله سره شاګرد وم د تعویز جواز و عدم جواز په دې باندې نه غږېږم ښه او وخت هم د دې نشته دی د دارالعلوم دیوبند علماو عقیده درته معلومه ده او څه چې جلال الدین سیفي په اتقان کې لیکلي هغه هم درته معلوم دی انشاءالله اکثر علما کرام دي وای زه ورسره شاګرد وم دته به چې څوک د تعویز لپاره راغی نو ده به ورته ویلې چې په تا تعویز شوی څو روپۍ راکوي چې درته یې راوباس بس فیصله به وشوه په لس زره او په پنځه زره روپۍ باندې زه به د کوټې په کونج کې کینولی یم تعویز به یې ماته راکړی او ما به په ګوته نیولی د ده تر مخه به یې په یو لوښي او په کاسه کې اوبه واچولې ورته به یې ویلې چې ته دې اوبو ته ګوره وزه درته تعویز حاضر او ما ته به اشاره وکړه بس په ګوته به مې ووه په چت به ولګېد هغه تر مخه به پرېوتې وای دای د رایې وړ د الله لپاره درته وایم علما کرامو والله که په پورو پاګن باندې څوک زموږ عزت کم کړي والله که په افترا باندې په ټاپو باندې څوک زموږ د ویناو مخه ونیسي والله که زموږ احساس کمزوره کړي ورځ تر بلې الحمدلله ډېرېږي
نو راځي حق ته غاړه کې دی، حق او پیژنې چې حق څه دی، د دین غل څوک دی او د دین خدمتگار څوک دی. هغه څوک دی چې د عالم په سپینه جامه باندې تور داغ لګوي، هغه څوک دی چې د علماو ترمنځ اختلاف شقاق او بدبختی پیدا کوي. هر عالم مې د سترګو تور او د سر تاج دی، زما د محبت او د الفت غیږ ورته خلاصه ده. څوک به یې وانوري او ثابته به یې نکړي چې د یو عالم نوم اخیستی او هغه پسې غږېدلی. ځکه څوک چې د بل چا په بې عزتي کې خپل عزت لټوي هغه بې عزته دی. خپل په عزت کې د بل چا عزت ولټوه. په پای کې درته وایم، د تابعینو په دوره کې رومیانو او عیسویانو په مسلمانانو باندې حمله وکړه او د مسلمانانو ځینې ښځې په اسارت باندې بوتلې. مسلمانان سره راټول شو، مشوره یې کوله، مجلس یې کوه چې د رومیانو او د عیسویانو نه خپله بدله او انتقام څنګه واخلي. دلته یوه محجبه خور راځي، یوې کڅوړو کې څه پراته دي هغه هم د مجاهدینو ته ورته ورکوي چې دا زما لخوا مرسته. دا محجبه او ملبسه کزه چې کله د مجلس نه وځي دا خلطه پرانیزي چې په دې خلطه کې د خور موږ ته څه راوړي د مرستې لپاره. پرانیزي ګوري چې د خور د خپلې دوه کونڅۍ پرې کړې دي او په دې خلطه کې اچولي، ویل نور ما سره څه نشته، یو دا راسره وکړه په جنګ کې، ستاسو د اسپو د واګو او د قیزو لپاره څه ضرور کېږي، دا دوه کونڅۍ مې پرې کړي، دا مې درته راوړي. د الله د دین مرسته وکړئ چې الله ستاسو مرسته وکړي، د مدارسو د علماو او د دینی مراکزو مرسته وکړئ چې الله ستاسو مرسته وکړي. الله فرمایي قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. تو وایا آیا هغه کسان چې هغوی عالم دي برابر دي هغو کسانو سره چې عالم نه دي؟ هیڅ کله نه. او په پای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که څوک په داسې لاره روانېږي چې په هغې کې د علم طلب کوونکی او د علم تلاش کوونکی وي، الله رب العزت به دته د جنت لار آسانوي. نو طالب العلم ته په عامه ژبه درته ووایم، د قرآن حافظ ته د حشر په ورځ باندې د جنت لس ویزې ورکول کېږي. ورته وایي چې څوک ځان سره جنت ته بیایي بویس. ویاړ مو دا دی، افتخار مو دا دی چې اولاد مو قرآن یادوي او نن ورته د فضیلت تاج ورپه سر کېږي او قرآن دی په سینو کې ځای ورکړی. د دې علماو خدمتونه د ستایلو دي، د دوی مبارزه د ستایلو ده، دوی چې د قرآن او سنت او د توحید لپاره کار کوي دا یې د ستایلو ده. تاسې تر څنګ ودرېږئ تر څو ملا د دین غل او د دین مخرب وپېژنې او د دوی ترمنځ تحقیق وکړي. این سعادت به زور بازو نیست تا نه بخشد خدای بخشاینده. اقولو قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین. او ټول په اطمینان سره کښېنئ انشاءالله. هغه ماشومان چې د دوی له وجې دغه غونډه جوړه شوې وه او د دوی په وجه تاسو د حضرت شیخ صاحب سره ملاقات هم وسو، د هغه دستاربندي پاته ده، هغه به هم پای ته ورسوو. ټول علما اکرام او مذهبي خلک یو، نو لږ د زغم او د صبر څخه کار واخلئ. مهمه یادونه دا ده چې سبا انشاءالله د جمعې مبارکې ورځ ده او د ماخین د جمعې خطبه او لمونځ به انشاءالله د دستر دینی مرکز الحاج مولانا عبدالغنی مرحوم رحمت الله علیه
پستر مرکز کی انشاءاللہ تا جامعہ الاسلامیہ بائی پاس روڈ سمن کے انشاءاللہ پرخاو کم بے بجے بدر حضرت مولانا محمد یاسین فہیم صاحب بیان ہم الدا انشاءاللہ ستاسو لپارا در طولو در دنوار در طولو ارون ستا حیدتو چی ہم حل دی ہم تشریف کرا انتظار حافظان بندوبست بسم الله الرحمن الرحيم. حافظ حكمة الله ولد مولين دا محمد ترنكوت روزغان. حافظ حكمة الله ولد مولين دا محمد صاحب ترنكوت روزغان. حافظ إحسان الله حافظ احمد شاہ ولد مولوی آغا صاحب ارغسان قندهار. حافظ احمد شاہ ولد مولوی آغا صاحب ارغسان قندهار. حافظ ازلان شاہ ولد ازلان خلار واسیا یار اب کم لا بلاس شمال بلوچستان. رضا ولد عبد الباسط صاحب پزلند خلار وار که پزل در وزی یار اغال تو در زیر دانور کلار وار که امیلا شاد تو جتک امیلا شاد ایرو ره یار تا تو دیم لار نوسیس باشلار حافظ محمد ولی ولد حاجی ولیجان قندهار. حافظ شاہ ولی ولد حاجی باچا خان صاحب پندردک قندهار. دلار خوش کن ولد حاجی باچا خان دلار زور وکر شاد اللہ دلار زور وکر زور وکر بستار لاش
نسته من بس ما ترى هو بس هاي مفهوم هاي مفهوم إيه والله يا بابا مفهوم ده كله كيسة ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اشهد الله تعالى لك اي خلق محمد وعلي واصحابه اجمعين يا رب د پیډي د کاران سره خاص کوم چې د خلک سره خوشاله کیږي د دې زوړا سره موږ خاص کوم د شی په خوا د ځان اورسي د دې زوړا سره از دې شی په ځان اورسي او د کاران سره خاص کوم چې د خلک خوشاله کیږي شی په خوا د څوک مره پریږي د دې زوړا سره از دې د راځو شوري شی په ځان اورسي دغه ځان سي ار زېږي چې څوک دې ځان اورسي هغه دې مو پاري اورسي دا شپه کولاته د خاص کوس مور چیرې دې ګرځې چیرې دغه ځان سي ار زېږي چې څوک دې په شپه کې د خاص کوس مور چیرې وزمرت كده والله ذاكر بره كنت لسه على الولاد يا بلا ختم الصوره يا انا ختم الصوره يا انا ايه يا انا يا انا يا انا يا انا زکران دې خلک سره ډېر کې خلک په نه ډېر کېږي راشه کا تر زکران چې په دې په نه پښتې چې موږ وینو دا بازار زکران دا کوشش کوي چې دا ونیږي انور استوګه ما دوست رفیع خان دا علم متنوي دي ميرسي دا غبا دي مدرسه زبدا دي باندې
یو زمری نه ردان درلم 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 سو دې تری او مخه و درې دې دان درلم دا ټول حاضرونه دا یو احترامانه هله کو چې دې به د عالم ته د وصولونه رسوي ورخته خپل جدي رفيع واجد واجد عارفه زكران لين جوكر زكران مولاي الرحمن صاحب لري دي يقعد يختادي زكران لين جوكر زكران سر شروع دي زكران وزا نور خلق تاكي دشتش تاك Ты не шанул, пугал. Я не вижу, что...